د شمال زون په کچا په بلخ ولایت کې د چرګانو د ساتنې او فارمونه فعالیت کوي. په شمال کې د فارمونه اتحادیې مشر بشیر احمد موجده وایي چې یا ټول فارمونه خود کې فانه دي، بلکې واړه یو ورځنی چرګوړي له پاکستان واردېږي او په دغو فارمونو کې له ساتنې او حاصل ته له رسېدو وروسته یې غوښه بازار ته عرضه کېږي. نوموړي هغه ادعاوې هم رد کړې چې ګڼې ژر به د شمالي ولایتونه د چرګانو د غوښې له اړخه پر ځان بسیا شي. موجده زیاتوي په ټوله کې افغانستان او په خاص ډول شمالي ولایتونه هغه مهال د چرګانو د غوښې له پلوه پر ځان بسیا کېدای شي چې کور دننه د چرګانو د چوچکشۍ فابریکې کې فعالیت پیل کړي. در مورد خودکفایی افغانستان تصویر نادرست برای مقامات عالی دولت افغانستان ارائه شده. افغانستان یک کشوری است که مصرف میکنه و خریداری میکنه. افغانستان از لحاظ تکنیک و تجهیزات و تولید که ظرفیت را داره آماده ساخته در اتر یک حالت ای کشور خودکفاست. اگر از این وسایل استفاده شود کشور افغانستان خودکفاست. در حال حاضر که افغانستان وارد میکنه و گوشت مرغ که در داخل فارمای افغانستان، مزار شریف، ولایت های دیگه که تولید میشه، این چوچه پاکستان است. این را ما خودکفایی گفته نمیتونیم. نموړي دغه راز له پاکستانه په قاچاق ډول د استهلاک شو چرګانو د غوښې واردول هم د کورنیو تولیداتو د ودې پر وړاندې جدي خنډ ګڼي او له کرنې وزارت یې د مخنیوي غوښتنه لري. ما خواسته ما اینه میز فابریکات تولیدي افغانستان 59 تا 60 تا دستگاهی که تولیدی که داره اینه میره برای از این مادر مرغا را 1,220,000 مرغ ما برش نیازمند هستیم، حمایت ما کنه، کمک ما کنه تا ما بالاخره تخم نطفه‌دار داشته باشیم و خود ما از خود ما تولید تخم نطفه‌دار و چوچی گوشتی داشته باشیم. تا زمانی که این کار نشود ما چطور جلوی واردات گرفته میتونیم؟ رحمان الله په مزار شریف ښار کې د چرګانو د ساتنې یو فارم لري چې په خبره یې له 25 نه تر 30 چرګان پکې ساتي او حاصل ته له رسېدو وروسته یې بازار ته عرضه کوي. د هغه په خبره حکومت له پاکستانه د یخچالي چرګانو پر واردېدو بندیز لګولی، خو زیاتوي چې لا هم د افغانستان او په ځانګړي ډول د مزار شریف بازارونو کې همدا غوښې دي چې راوړل کېږي او بازار یې نیولی دی. نو زه د ټولو افغانانو څخه هیله کوم، بالخصوص د بلخ د ولایت د ښاریانو څخه، چې د پاکستاني غوښې نه د بلیډر نه استفاده ونکړي، ځکه چې هغه استهلاک هم ده، واکسین خوړلې هم دي او دوی معلومات هم کړی مخکې هغه خوړلې، اوس یې دا خوړلې ده، خوند یې خپله وګوري. په ورته وخت کې د بلخ د کرنې رئیس محمد سالم سایی هم تاییدوي چې د شمال زون او بلخ ولایت په ګډون د افغانستان نږدې ټولو زونو ته پاکستاني چرګان په قاچاقي ډول واردېږي. نوموړی وایي چې یا چرګان په کارتنونو کې راځي چې په یخچالي غوښې مشهور دي چې خوړلې د روغتیا لپاره ډېر زیان رسوي. نوموړی وایي چې یو شمېر مافیایي کړۍ د یادو چرګانو په قاچاقي واردولو کې لاس لري. اینا از کشور پاکستان بیشتر وارد میشه به شکل قاچاق و عملا مردم ما با این مرغ‌ها آشنایی دارن، مرغ‌های پیر که تخمده هست که نه دوره تخمش گذاشته، بعد از اینکه شما او را نگهداری میکنین یک دوره یک 15 یا 20 روزه، اینا میتونه که برای 20 روز تخمدهی داشته باشه، ولی استفاده از گوشت از این کاملا به صحت مضر هست، چون هارمونیک شده اینا. قبلا اینا مرغ‌هایی است که تغییر یافته هست و دوره تولیدیش که بعد از ختم شد با اینا دفن شود. د بلخ د کرنې رئیس په وینا دوی هڅه کوي چې د امنیتي ځواکونو په همکارۍ په قاچاقي ډول د پاکستاني چرګانو د واردېدو مخه ونیسي.